څو شیبو کې دلته پام دی ګراوند کې د باندې امیر او کابل بازان د ټیمونو ترمنس د کرکټ د شپږیزی لیگ د اتم پړاو لومړنۍ لوبه تر سره کیږي. نوروز منګل د ایوبی کابل بازانو هډ کوچ لوبغاړي هغه مورال سره دي، کانفیډنس زیات دی او دوی هغه خواهش دی همدغه هڅه دغه ده چې دغه ټایټل یا دغه اتلولي دفاع وکړي. لومړۍ لوبه ده خامخا دومره څه نه څه وو، لږ پرېشر لري. زموږ ټیم ډېر ښه دی، زه خو خپله بیټسمین او وکټ کیپر یم او انشاءالله د خپل ټیم لپاره به خیلی وکړم. خپل مینوال ته دا پیغام لرم چې موږ سپورټ کی مکمل په توګه، انشاءالله څنګه چې مخکې موږ ګټوم کیو انشاءالله څخه څکال هم پوره ماده کې نیولې ده. په بیټنګ سایډ بالنګ سایډ لرو انشاءالله پوره ماده چې د ځل بیا هم چمپیون شپ واخلو. موږ به ټول لوبې ګټو او انشاءالله د تیر کال په څیر به بیا هم چمپیون کیږو. مجاز درانه ما دی بند امیر مشر وزن کې امید لرو هغه پریپریشن ډیر زبردست شوی دی. لوبغاړي ځوانان دي زکه چاغوي د خپل شوق سره لوبه کې خپل جذبه سره لوبه کې. زه خپل ټیم ته ګورم نو ان شاء الله میچ ګټون کې ان شاء الله چې موږ وسه کال د شپږی چمپیون. زمون کوشش دا چې د مخالف ټیم کم سرکل کم اوپننګ کې راځي هغه موږ کنټرول کړو ان شاء الله میچ ګټون. موږ په سګنی کال کې لیدونکو ته ډاډ ورکو چې ملي ټلویزیون به د شپږیزې لیگ په خو کوالیټۍ او ښه ستاندرد باندې د خپلو مسلکي کارمندانو پر مټ وړاندې کړي. ما برنامه ریای جدید کې در عرصه کرکټ است با همکاری همکارای خارجی و داخلی ما امسال یک چیز نو شما مشاهده خواهد کرد. ساکل بین انشاءالله ډیره خاوی ډیره خاوی خو موږ یکی وزغه کوچ دغه ټیکټونه می ګټنه لګردون وی خلکو ته د ولس غوی مو ته د ولس مینا وی دی ولس دا دی ولس مینا غد الله بده. د ننګرهار نه راغلی ما شپږیزه ته او کرکټ مینوال ډیر زیات دی ما او شپږیزه خو خیږي زه راغلم ته باندې باندې لوبغاړي سره ملاوم شو. نوم می سراج الدین دا او د ننګرهار ولایت څخه راغلی او د سرکس ټیم یو تنغړی دا د یو لوبه د اطفال لپاره چې هدا کلن یو خپه دړم خوشاله کوي شي ستاج باور لوبغاړي.